کپه دې پنه کې به موږ ټول دې په ټپه سي بیا روس ته خواږه شوړو ته په دې پنه دې مو به یو منډم نه ټپه کې بیا بل ښه نه کنه پنه دې شروع غراول لسه نه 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 پنه دې مو به یو منډم نه نه خبرې دې جوړ سي کا خبره په اصول کې دن نه کا او